الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، باب الذكر عقب الصلاة، الحديث الرابع والعشرون بعد المئة، عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رفع الصوت بالذكر حين ينصرف الناس من المكتوبة كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ابن عباس: كنت أعلم إذا انصرفوا بذلك إذا سمعته. وفي لفظ: ما كنا نعرف انقضاء صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا بالتكبير. بمنار إسلامي راديو درنو أوريدنكو او بزنگری دول د جون مشال خبرونی منوالو په دې هله چروغ او جوړ بایست. خوشاله يم چې وزل بیا هم ستاسو درانه چوپړ کی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارک احادیث په دې درس کې حاضر یم. په دې درس کې د عمدۃ الاحکام له کتاب څخه د احادیث درس وړاندې کیږي. تیر درس په کتاب الصلات کې د ویتر په حق لباندې و، د ویتر حکم او هغه کیفیتونه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د ویتر مبارک راغلی دي هغه په تیر درس کې بیان شوی. نننی درس په کتاب الصلات کې باب الذکر عقب الصلاه یو سلسله اشتمل لمبر حدیث د عبد الله بن عباس رضی الله عنه دعا او استغفار د فرضی مانځنه رسته. په دې کې ډیر لوی لوی حکمتونه او په دې کې ډیر کمالات او ډیر خیرونه دي. په دې کې د انسان د تقصیر او د کوتاهۍ اظهار د الله رب العالمین ته او د انسان یو قسم عاجزي الله ته وړاندې کول دي چې الله رب العالمین ما خو دا مونځ ادا که خو لیکن دا مونځ په پوره او که په کاملې طریقې باندې لکه څرنګه چې د دې حق په هغې طریقې باندې دا نه دی ادا شوی، په دې کې خلل او نقصان راغلی دی. بل طرف ته انسان چې دې ته سوچ وکړي د فرضي مانځنه وروسته د انسان دعا ښه قبلېږي. لکه حدیث کې راځي، د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وشوه. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم وفرمایل یو سوال په ځواب کې چې کومه دعا ښایسته قبلېږي، نو هغې وفرمایلې هغه دعا چې هغه د فرضي مانځنه وروسته وشي. بل په دې دعاګانو کې الله رب العالمین دا خیر ما اچولې، د انسان حسنات او نیکي په دې باندې زیاتیږي او بدیانې او سیئات د انسان هغه په دې باندې رژیږي. د انسان درجه او د انسان مرتبه په دې باندې الله رب العالمین اوچتوي. د دې وجې نه په کتاب الصلات کې دا یو مهم باب دی، باب الذکر عقب الصلاه. بیا دلته دا مسأله ده، دا درس چې مونږ ذکر کوو په دې کې دا کوم اذکار راځي یوازې دا اذکار نه دي، بلکې په احادیثو کې نور اذکار هم راغلي دي. آیا دا اذکار به د فرضي مانځه نه وروسته ویل کیږي او که نه دا به د سنتو نه وروسته ویل کیږي؟ صحیح مسأله دا ده چې دغه اذکار د فرضي مانځه نه وروسته دي، نه د سنتو نه وروسته. بیا دلته یو مختصر غونده کې اشکال او د هغې جواب هغه په دې طریقې سره دی. حدیث د مسلم کې راځي، عائشه رضی الله عنها فرمایي: وی کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا سلم لم يقعد الا مقدار ما يقول: اللهم انت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والاكرام. دې حدیث معنا دا ده، رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله د مانځنه سلام واړو نه به کېناسته مګر په دومره اندازې باندې چې باغې کې دغه ذکر چې اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام، دا ذکر ویل کیږي. نو هر کله چې د فرضي مانځنه وروسته اذکار راغلي دي، درې دېرش کرتي سبحان الله الحمد لله، څلور دېرش کرتي الله اکبر، نو بیا د حدیث د مسلم څه معنا شه. د دې نه خو دا معلومیږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د فرضي مانځنه وروسته اذکار نه دي کړي، ظاهر د دې حدیث نه دا معلومیږي. بعضې خلک چې په دې حدیث باندې نه دي پوه شوي هغوی بیا دا جواب کړی چې د حدیث معنا دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به دا اذکار او دا دعاګانې دا د سنتو نه وروسته کولې،
او بیا په عوامو کې دا خبره مشهوره ده وای کله چې د فرض او د سنتو په مابین کې ډیره فاصله راشي نو په دې سره په دې سنتو کې کراهت پیدا کیږي او دا کار دا مکروه ده خو لیکن دا خبره په دې باب کې او د دې حدیث په هکله باندې دا صحیح نه ده امام ابن القیم رحمه الله په زاد المعاد کې حافظ ابن حجر رحمه الله په فتح الباری کې او علامه سندي او شان ورشا کشمیری رحمه الله هغې دا خبره ذکر کړې ده چې دا اذکار دا د فرضي مانځه نه وروسته د سنتو نه وروسته اذکار نه دي راغلي او د دې حدیث معنا دا ده چې لم یقعد مستقبل القبلة الا بهذا المقدار قبلې ته به مخامخ رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره اندازه کېناسته بیا به یې مخ مقتدیانو طرف ته راواړو او بیا به رسول الله صلی الله علیه وسلم دا اذکار ویل د وجې نه شاه ولي الله دهلوي رحمه الله وحجة الله البالغة كفرماي ويو الأولى أن يأتي بهذه الأذكار قبل الرواتب فإنه جاء في بعض الأذكار ما يدل على ذلك نصا وأولا خبر هذا شدغ أذكار لسنتنا شغيت رواتب سنة الكيك داغينا مخكي فرزي ما انزبت سيوكرش زكا بعض أحاديث شبغيك دغ أذكار ودعاقان وارد دي باقی که کارا و ظاهری نصب دی بانده را غلی ده چی باید دا اذکار دا دی فرضی منزنا روستا وکدش پر یه حدیث کی چه دی عدره ابن عباس رضی الله عنه حدیث ده دی حدیث لفظی معنا او بعضی احکام و فواید دی حدیث الحدیث الرابع والعشرون بعد المئة یوصل سلیل اشتملن بر حدیث عن ابن عباس رضی الله عنهما دی عدره ابن عباس رضی الله عنهما نرا نقل لذا فرمائی أن رفع الصوت بالذكر حين ينصرف الناس من المكتوبة يقينا أتتولى أواز بذكر باني كنت خلق لفرزي مانزنا وقرزي كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم داكار دا رسول الله صلى الله عليه وسلم بزماني كيو أو موجودو قال ابن عباس عبد الله بن عباس رضي الله عنه فرماي كنت أعلم إذا انصرفوا بذلك إذا سمعته وإذا بابو يدلما كلبا چه صحابة كرام دي منزنا وقر زيدل ودي باني كلبا چه ما دا ذكر دي ديونا واردو پوچت آواز باندي وفي لفظ أو پو يبلفز كدسي رازي ما كنا نعرف انقضاء صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا بالتكبير منقبا نبو يدلو فختم يدلو دي منزد دي رسول الله صلى الله عليه وسلم باني مگر په تکبیر او په الله اکبر باندې د حدیث اجمالی معنا دا ده درین عباس رضی الله عنه فرمایي وي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه دا وه او د هغې د ملګرو او صحابه وو کله به چې هغې وو د فرضي مانځنه راوګرځېدل او سلام به یې واړو بیا به هغې په اوچت اواز باندې ذکر او الله اکبر کو او په دې طریقې باندې به دا معلومېدله چې فرضي مونځ هغه ختم شه ده حديث بعض فوائد وأحكام غدادي أولا فائدة بحديث كذا استحباب الذكر بعد الصلاة ده فرزي ما أنزنا رستا ذكر كول ده بدي حديث كسابتش بدي كدير فوائد دي وبل محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم تابداري ده بدي زمان أستاذ بطوليني كي يو بدو بيكار مرس يغا عام شوه ده غدادة جماعتو ده منززي ده خلقو تا تبايخ كاري دورتا غرم زيخ كاري و ساتونو ساتونو بزای قسی و گپ لگول و قسی کول و دیبان خلق نستری کیگی خوچ منزل دا پینزل اسمیلت آور کی نو بیا خلقو پا استلابان سم اسمان پا دی خلقو من راخ کتا شوی نو باید مسلمان آغد جماعت نتبای جوڑا نکی چی فرضی منز که و بس متصل پاسیگی و سنت که و دی جماعت نکارو زانو بس نا بلکه دی رسول الله صلی الله علیه و سلم احادیث او دی غیت طریقات د صحابه کرامو طریقه غا داوه چې کله انسان فرضي منځو کې باید هغې نه وروسته کښېني اذکار ووه چې د هغې تذکره به وروسته درسونو کې راځي بیا په ښه اطمینان او په سکون باندې اذکار چې کله انسان ختم کړي بیا پاسېږي سنتو کې و د سنتو نه وروسته کور ته لاړ شي یا سنت هغه په کور کې ادا کړي دویمه فایده په دې حدیث کې هغه دا ده انسان چې کله د مانځه نه فارغه شي فرضي مانځه نه أغينا رسا ما بجهر باني دا ذكر كيش الله أكبر استغفر الله استغفر الله استغفر الله اللهم أنت السلام زكا دا كار محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أو دي هغيم القرو صحابي كرامو كده
ودل دا خبره یادونه ورده چې اصل په ذکر کې هغه اخفاء او پټواله ده چې ذکر به پټ کیږي. قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي واذكر ربك في نفسك تضرعا، د الله رب العالمین ذکر کوه په عاجزۍ باندې او په پټې سره. اصل په اذکارو کې هغه پټواله دی، د آیت نه معلومیږي، خو لیکن کوم ذکر چې شرع جواز ورکړی هلته به اذکار په جهر باندې ویل کیږي. لکه دلته د دې حدیث نه چې معلومیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم به الله اکبر او صحابه کرامو الله اکبر د فرضي مانځه نه وروسته او د سلام نه وروسته په جهر باندې ویو. نو دې نه دا مسأله دا ثابتیږي، دا یو استثنایي حالت د هغې نه. نور اصل په اذکارو کې پټواله دی، مګر هغه ذکي چې شرعي د هغې په جهر او د هغې په ښکاروالي باندې امر کړی او یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د صحابه کرامو نه ثابت دي. درېیمه فایده په دې حدیث کې هغه دا ده، عبدالله بن عباس رضی الله عنه فرمایي وایي زه به د مانځه په ختمېدلو باندې هله پوهېدلمه کله به چې صحابه کرامو د فرضي مانځه نه وروسته الله اکبر هغه په جهري طریقې باندې بیان کړ. علما فرمایي وایي احتمال دا کېدای شي چې عبدالله بن عباس رضی الله عنه په دې وقت کې هغه کشر و ماشوم و، جمع مانځله به نه راته، نو د صحابه کرامو دا اواز به یې اورېده. بل دا امکان هم کېدلی شي چې عبدالله بن عباس رضی الله عنه به دې مانځه ته حاضر و، خو لیکن صفونه به زیات و، دا به لرې ناست و، نو په بلې طریقې باندې به دا نه پوهېدو چې مونځ خلاص شو، مګر په دې طریقې باندې چې کله به الله اکبر اواز وشو په اولو صفونو کې، نو بیا به په دې باندې عبدالله بن عباس رضی الله عنه پوه شو. بله مسأله د دې حدیث په اړه باندې هغه دا ده چې تکبیر نه دلته څه مراد دی، آیا مراد د دې نه الله اکبر دی او کنا مطلق ذکر د دې نه مراد دی؟ بعضې علماو رایه دا ده چې مراد د دې تکبیر نه الله اکبر دی. د وجې نه امام نسائي رحمه الله هغې هم په خپلو سننو کې داسې باب لګولی دی، التکبیر بعد تسلیم الامام، الله اکبر ویل وروسته د سلام ګرځولو د امام نه. دویم بعضې علما دا خبره ذکر کوي وایي مراد د دې تکبیر نه ذکر دی، ځکه وایي په حدیث د عبدالله بن عباس رضی الله عنه کې چې امام بخاري او مسلم ذکر کړی دی هغې کې راځي چې ان رفع الصوت بالذکر حين ينصرف الناس من المكتوبه كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. هغې وایي چې دلته ذکر شوی دی، خو صحیح خبره دا ده چې ګوره ذکر عام ده، دا الله اکبر ته هم شامل دی. و په دې بل روایت کې د ذکر تعین شوی دی چې دا ذکر کم ذکر دی، الله اکبر دی. لکه هلته چې دا خبره علما ذکر کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي تحریمها التکبیر و تحلیلها التسلیم، و هلته وایي چې الله اکبر د دې تکبیر نه مراد دی. لکه څرنګه چې هلته د تکبیر نه الله اکبر اخلي نو دلته هم التکبیر راغلی دی، نو باید د دې نه هم الله اکبر واخیستلی شي. بل حدیث په دې باب کې الحدیث الخامس والعشرون بعد المئة المغيرة بن شعبة رضي الله عنه روايات دي روايات لفزي ما ناغ هذا عن وراد مولى المغيرة بن شعبة لوراد ناك داد مغيرة بن شعبة رضي الله عنه غلامه لدينا روايات دي داوي أملى علي المغيرة بن شعبة في كتاب إلى معاوية وإملا وكلاب ما بان دي مغيرة بن شعبة رضي الله عنه بيولكي تغلكي معاوية رضي الله عنه تليق معنى دادا ما تولي داولكا او په دې خط کې او په دې لیک کې دا خبره ذکر شوې وه ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان یقول فی دبر کل صلاة مکتوبه. یقینا رسول الله صلی الله علیه وسلم وو چې هغې به د هر فرضي مانځه نه وروسته دا دعا ویله لا اله الا الله وحده لا شريك له، نشته د معبود برحق غیر د الله نه، الله رب العالمین یو ذات دی، په اعتبار د صفاتو سره الله رب العالمین واحد دی، په اعتبار د ذات سره الله رب العالمین واحد دی، هیڅوک ورسره شریک نشته دی. له الملک والله رب العالمین لپاره بادشاهي ده، وله الحمد والله رب العالمین لپاره ثناء و صفت دی، وهو على كل شيء قدير او دغه الله رب العالمین په هر څیز باندې قدرت والا دی. اللهم لا مانع لما اعطيت، یا الله رب العالمین نشته دی څوک منع کوونکی هغه څه لره چې تی ورکې، ولا معطي لما منعت، او نشته دی څوک ورکوونکی هغه څه لره چې تی منک، ولا ينفع ذا الجد، او فایده نشي رسولی خاوند برخې ته منک ستا په مقابل کې، الجد د هغې برخه معنا دنیایي برخه، هغه یو انسان ستا د عذاب نه نشي بچ کولی.
ثم وفدت بعد ذلك على معاوية والراد ويوي زيدين رسا معاوية رضي الله عنه قال راغلما وسمعته يأمر الناس بذلك وما دي أغينا وأورد الشغي خلقه تبدي ذكر باني أمر كوش دا ذكر تاسو كوي وفي لفظ أو بباز نور ألفاظ لدي حديث كدس رازي كان ينهى عن قيل وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مددين منك ولا شويل شويدي أو ويليو وإضاعة المال أو رسول الله صلى الله عليه وسلم منك لدي زيك ولدي مالنا وكثرة السؤال أو ديرو بختننا منك لدي وكان ينهى عن عقوق الأمهات رسول الله صلى الله عليه وسلم مددين مور لنا فرمانين منك ولا ووأد البنات أو دي خخول دي لرقاننا ومنع وهات أو دي منكول دي مامولي سيزنا وهات أو دي غختلو دي سيزننا دي حديث بازي غريبة وناشناء الفاز غدادي دبور كل صلاة معنا دادا تي رسة دي هر منزل دي سلام نرسة بيدا دعاك ولا ومكتوبنا مراد دلتا فرزي منز دي ومعلومة شوش دغا دعا دادي نفلي منزل رسة نشتا دي بل قدادي فرزي منزل رسة دي ولا ينفع ذا الجد معنى ذا ذا الجد جد معنى ذا ذلت الحظ والغنى معنى ذا چه دي مالداري وغنى والال ومعنى ذا دي لرغان وخخول ومنع وهات ذي حديث ذي تكري معنى علماء ذكر كي أي بخل بالمال عن الإنفاق في وجوهه المشروع وحرص شديد على جمعه دينين رسول الله صلى الله عليه وسلم منع كرده چه إنسان بخل كي مال بخپلو مسارفو کی کم چې شرعي مسارف دی پغی کی نه استعمالی او بیا دی وهات دا معنا ده وحرص شدید على جمعه چې انسان دی مال پر راجمه کولو کی سخ حرص کوي نو هات دا معنا ده شراکه راجمه کوي دا مالونه د دین د الله پیغمبر منع کړی ده مال جمع کول لا جایز دی خو لیکن داسې شدید او سخ حرص چې د هغې د وجې نه انسان د الله د دین نه د منځونو نه عبادتونو نه پاتې شي دین رسول الله صلی الله علیه وسلم منع کړی ده عقوق الامهات معنى ده دمهندنا فرماني او قيل وقال ده ده حكايت لبارة استعماليكي چهر بلانكي ده سويله و ده سويل شويده ده بزايا قسي ده ده رسول الله صلى الله عليه وسلم منا کرده اجمالي معنى ده ده حديث خدا ده معاوية رضي الله عنه مغيره ابن شعبة رضي الله عنه تيو خط لگلو مغيره ابن شعبة رضي الله عنه لير زرك انسان ده ده معاوية رضي الله عنه ده طرفنا ده كوفي امرو او ارتوله چه دسي و حديث را توليكا فإذا من اشتاد رسول الله صلى الله عليه وسلم أريد له مغيرة بن شعبة رضي الله عنه ارتدى خيست حديث وليك ليس بهترين حديث شبغيك للتوحيد أقسام فالله رب العالمين ما نسنا بغي ما نحمد أو تصرف ثابت ول الله رب العالمين لبارة نا خيست بهترين دعاة شد فرزي ما انزنا رسل استليكي دا يرتوليك له بعد معاوية رضي الله عنه طريقة داوة شخلق تبي بدي خبري بان أمر كو شهم القرو مغيرة ابن شعبة رضي الله عنه ما تدير فائدة من دا أو خست دعاء لكل دا تاسو بدي بان اهتمام كوي دا فرزي معزنة رستوي وي زكا بدي كلير خيرون وبركتون دي بعض احكام دي بحديث غدا دي شدغ دعاء دي فرزي معزنة رست بايد ولو استلش دوين بدي دعاء كلير كمال ودير جامعيات دي زكا بدي كده الله رب العالمين توحيد ذكر دا چلا غورا واحد لا شريك ده الله رب العالمين لبارة بعد شايفك ثابت شوي ده برو كامل حمد وقدرة الله رب العالمين لبارة ثابت شوي ده توحيد ألوهية ربوبية أو توحيد الأسماء والصفات لا دريوا على قسمنا لتوحيد بدي دعاك ذكر شوي ده ديرك كمالي دعاء ده دريما فايدة بدي حديث يا غدالة بيكارة أو ذميم صفاتنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم منا كده زكا بدي باني دنياوي او هم دغشان اخروی مفاسد بنا کیگی لکه کثرت السؤال بزای سؤال و پختنه چه غس فایده ونه لری دین رسول الله صلی الله علیه وسلم منه کرده په دینی جنبه که دسی سؤال مکوه چه او مسئله نی واقع شوی و تمخی ندیغی لپاره پختنه که زکه حدیث که راجع رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای و دیر مجرم انسان ده الله پنیز معنی هاگه انسان ده شيء وسيز أغا الله رب العالمين ني حرام كده أو دي دي بختنو أو تبسنو دي وجهنا حرام شي وشيء مسألة ني واقع شوي دا فرزي مسائل بيانا وال أو يادي أغيب باركي بختنا كوالله سينا دا أو بل كسرة السؤال دا ما نام دا شدي خلقنا سؤال مكا وچيالا روپي راكا وبلان كيشا راكا زكا بدي بان دي انسان دي مخ عزت أغا ختميجي سلورة ما فايدة بدي حديث كي أغا دادا كلش مؤمن بدي بان عقيدة جوڑا شي شي الله رب العالمين چه چاله و چه ورکی
او یو شی د چا نه منع کړي او بل څوک یې نشي منع کولی، نو د انسان رابطه د الله رب العالمین سره په دې باندې مضبوطیږي. پنځمه فایده په دې حدیث کې هغه دا ده، صحابه کرامو به دې کوشش کیو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت او د هغې طریقه هغه نافذه کړي. معاویه رضی الله عنه چې کله ګوره د دعا نه خبر شه، نو خلکو ته یې په دې باندې امر وکړه. دا یو قسم خیرخواهي ده. شپږمه فایده په دې حدیث کې هغه دا ده چې خبر واحد دا مقبول دی. الشيخ المحدث الكبير الباني رحمه الله بدي باني ومستقل رسالة لكل ذا، الحديث حجة بنفسه في العقائد والأحكام. وما فائدة بدي حديث يا غدادة رسول الله صلى الله عليه وسلم دي مال دي زي كولنا منا كل ذا زك مال دا دي دنيا دي مسالح لبارة أو دي إنسان دي زندقي دي برابرو لبارة خيستا زريعة ذا دي مال زي كول لا دي تي إنسان مال بغير مشروع أو بناروا طريقوك استعمالي. دې وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم د مال د ضایع کولو نه منع کړې ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا په دې باندې ډېر ټینګار او ډېر تیزوارې ورکړی دی ملګرو ته چې مال انسان د الله رب العالمین په لارې کې او په انفاق فی سبیل الله کې استعمال کړي. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو نننۍ خپرونه، بیا چې په بلې خپرونې کې زه ستاسو درانه چوپر ته حاضرېږم، تر هغې پورې م په لوی او بخونکي رب العالمین باندې سپارم. هر چېرته چې یاستئ كامياب وبريالي وسي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، الحديث السادس والعشرون بعد المئة عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن أبي صالح السماني عن أبي هريرة رضي الله عنه أن فقراء المهاجرين أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ذهب أهل الدثور بالدرجات العلى والنعيم المقيم. قال: وما ذاك؟ قالوا: يصلون كما نصلي، ويصومون كما نصوم، ويتصدقون ولا نتصدق، ويعتقون ولا نعتق. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفلا أعلمكم شيئا تدركون به من سبقكم وتسبقون من بعدكم، ولا يكون أحد أفضل منكم إلا من صنع مثل ما صنعتم. قالوا: بلى يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: تسبحون وتكبرون وتحمدون دبر كل صلاة 33 مرة. قال أبو صالح: فرجع فقراء المهاجرين إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، سمع إخواننا أهل الأموال بما فعلنا ففعلوا مثله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. قال سمي: فحدثت بعض أهلي بهذا الحديث فقال: وهمت إنما قال تسبح الله 33 وتكبر الله 33 وتحمد الله 33. فرجعت إلى أبي صالح فذكرت له ذلك فقال: قل الله أكبر وسبحان الله والحمد لله حتى تبلغ من جميعهن 33. د منار اسلامي راډیو درنو اوریدونکو او د ژوند مشال خپرونې مینوالو، په دې هیله چې روغ او جوړ بایست، خوشحاله یم چې یو ځل بیا هم ستاسو درانه چوپړ کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو د درس په دې خپرونې کې حاضر یم، حکم کې چې د عمدة الاحکام له کتاب څخه د احادیثو درس وړاندې کیږي. یو سل شپږشتم لمبر حدیث د نهیشتم باب لاندې باب الذکر عقب الصلاه، هغه اذکار چې هغه د فرضي مانځه نه وروسته بیانیږي.
فتير حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنه كذا خبر ذكر شوي جد رسول الله صلى الله عليه وسلم بزماني كي بچكل فرزي منز اداش اغين رسو پا لولو پا اوچت اواز باني الله اكبر ويل كيدو درين عباس رضي الله عنه فرماي ويزو پا دي باني پو دلما چه فرزي منز اغا خلاش دغا حديث هم دي اغي باب متعلق دي چه بدي كي نور اذكار چه اغا دي فرزي منزن رستا باي دويلشي اغا ذكر شوي دي اولا كي دي حديث لفزي جبارا بيا دي حديث اجمالي معنا او بعض فوائد و احكام چه بدي حديث كي ذكر شوي دي باغي باني خبرة عن سمي مولى ابي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام دي سمينا را نقل لي چه دادي ابي بكر بن عبد الرحمن مولا او ازاد شوي غلامه دا نقل كي دي ابي صالح السمان اغد ابو هريرة رضي الله عنه روايت كي ابو هريرة رضي الله عنه فرماي ان فقراء المهاجرين اتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا غريبان مهاجرين اغد رسول الله صلى الله عليه وسلم خال راغل لوغيت ويلي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذهب أهل الدثور بالدرجات العلا والنعيم المقيم إذا لا بيغمرا ما لنو والاو وچتي وچتي درجي وقتلي أو هميشه دايمي نعمتنا وقتل قال وما ذاك رسول الله صلى الله عليه وسلم ورتويل دا سنگا دا لوري درجي أو دا دايمي وهميشني نعمتنا سنگا وقتل قالوا يصلون كما نصلي مهاجرين ورتويل إذا لا بيغمرا أغيو زمان بشان منسكي ويصومون كما نصوم أغيو زمان بشبان بان روجنسي ويتصدقون ولا نتصدق فرق دادة أغيو صدقي وركي ومنغ صدقي نوركو ويعتقون ولا نعتق أغيو غلامان زاد ومنغ غلامان نشو أزاد ولزك من سر مالنا نشتري فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلا أعلمكم شيئا تدركون به من سبقكم وتسبقون من بعدكم ایزا تاسو دسی او شیو نخیما چه کل تاسو پا غیبان عملو کی هغا سوک بمرالان دی کی چه غد تاسو را پا اعمالو کی مخکی شوی دی او هغا سوک چه دغس عمل نتر سر کی اغینا با تاسو ران دی شی ولا يكون احد افضل منكم الا من صنع مثل ما صنعتم او هی سوک با دی تاسو نغورا نی مگر هغا سوک چه غد تاسو پا سیر بان عمل تر سر کی قالوا بلا یا رسول الله صلى الله عليه وسلم مهاجرين وفقراء ورتويل ولنا ايدي الله بيغمبر دغس عمل لا توخيوا قال تسبحون وتكبرون وتحمدون دبر كل صلاة 33 مرة رسول الله صلى الله عليه وسلم ورتوفر مايل شتاسب سبحان الله الله أكبر الحمد لله دهار فرزما زنا مشتويو دريد اشكالتي قال أبو صالح ابو صالح السمان چه ده ابو هريرة رضي الله عنه شاگرد ده فرمي فرجع فقراء المهاجرين الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقران مهاجرين بيد دوباره رسول الله صلى الله عليه وسلم لراغل فقالوا يويلي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم سمع اخواننا اهل الاموال بما فعلنا ففعلوا مثله زمنگا مالدار ورونو زمنگا ده خبر واوري دلا دغا سبحان الله الله أكبر والحمد لله أغيو هم شروك فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء رسول الله مبارك صلى الله عليه وسلم وفرمائي لي شداد الله رب العالمين فزلو دي الله مهرباني دا شداد الله چاة خوخ شغي لي وركي شغيو لأ الله رب العالمين مالونا موركي دي أو بيام مغيورا لجي تاسر بدي نور نيكو أعمالك هم مسابقا او سيالكي قال سمي فدي حديث كي دي ابو صالح السمان شاقر دي سمي اغفر ماي فحدثت بعض اهلي بهذا الحديث وما باز اخبركو رنيت دا حديث بيانك نوغيرا تويلي چي وهم تتا وهم كرده انما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دي سويلي دي تسبح الله 33 دريدش كرتب سبحان الله وتكبر الله 33 دريدش كرتب الله أكبر وتحمد الله 33 أو دريدش كرتب الحمد لله معنى استفهم خدا لك دا طول بدمر اندازي كيوه شي ديونا دريدش جورشي خد حديث دا معنى ندى بلك هاري يوبة تا دريدش زلوه
وإذا ما بأهل كيو بخاندان كي چارة تدا خبره وكلا. فرجعت إلى أبي صالح نزل ما أبو صالح تجدا دي, دي أستاذ دي. فذكرت له ذلك ما ورتدا خبره يا ذكرا چما خپل کورنۍ کې بعض خلکو ته دا حدیث بیان ک او هغه ما تویل شي دا حدیث تا چې کوم معنا خسته دا معنا نه ده فقال نو غیر تویل قل الله اکبر وسبحان الله والحمد لله الله اکبر او سبحان الله والحمد لله ویوا حتى تبلغ من جميعهن 33 ترسو دې ټولنا درې دې شکرتي اندازه هغه پورش معنا دې دا و چې دې ټولو نه درې دېرش مرتبې چې پوره شي معنا هر یو ځل چې یولس یولس ځلې وویلی شي دې حدیث دا معنا ده. د حدیث اجمالي معنا هغه دا ده چې په مهاجرینو کې فقیران او غریبان خلک رسول الله صلی الله علیه وسلم خواله راغلل په دې احساس باندې چې دې نیکانو مالدارانو خلکو خو ډېرې نیکۍ وګټلې ځکه مونږ چې کوم اعمال ترسره کوو مونږ روژه هغوی هم ترسره کوي بل طرف ته زمونږ او د هغې په مابین کې توپیر او فرق دا دی چې مونږ مالونه نه لرو صدقې نشو کولی غلامان نشو ازادولی هغې ورالګېږي غلامان هم ازادوي او صدقې هم کوي غیبته او سیالي د هغې سره پیدا شوه چې دا په دین کې ډېر یو مهم کار دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم امت دې ته هڅولی دی چې غیبته او سیالي دې یو بل سره کوی خو د حسد نه ځان ساتی. رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ته بعضې اذکار وښودل د فرضي مانځنه وروسته یولس یولس کرتي سبحان الله الحمد لله الله اکبر دا ویوی په دې باندې به ان شاء الله العزیز وروسته تفصیل وکړو چې په دې تسبیحاتو کې کم کیفیتونه او کمې طریقې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه رانقل شوي دي. هر کله چې مهاجرینو فقراو دا عمل شروع کړ مالداره خبر شول چې فقیران خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم خاله ورغلي وو او هغې ورته ښایسته اذکار ښودلي دي هغې وروسته په دې اذکارو باندې شروع وکړه. دغه فقیران بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم له راغلل چې د الله پیغمبره زمونږ هغه مالداره ورونه هغه زمونږ د دې عمل نه خبر شول هغې هم په دې باندې شروع وکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویلې بس دا د الله رب العالمین احسان دی او د الله فضل دی چې یو انسان له الله مال هم ورکړي هغه مالي عبادات هم ترسره کوي او بل طرف ته بدني عبادات هغه هم ترسره کوي بس دا د الله تقسیم ده چې هدایت او رزقونه د الله رب العالمین د خپل حکمت موافق ځکه رب العالمین حکیم او علیم ذات دی د هغې موافق او د هغې برابرې تقسیمی. په دې حدیث کې یو مسأله هغه دا چې په دې تسبیحاتو کې چې د فرضي مانځنه وروسته ویل کېږي په دې کې کم کیفیتونه راغلي دي. یو کیفیت چې د دې حدیث نه معلومیږي هغه دا دی چې یولس یولس کرتې دا وویلی شي. بل یو کیفیت چې حدیث د مسلم نه معلومیږي هغه دا دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کوم یو انسان چې د فرضي مانځنه وروسته درې دېرش کرتې سبحان الله درې دېرش کرتې الحمد لله او درې دېرش کرتې الله اکبر ووایي وقال تمام المئة او سلم ورسل ذاك لما يوزيك لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر دي قناهن ومعافش أقر تشغد درياب زقنو ترسيد لي ودا دوما طريقة دا تدري دي شكرت دا أذكار ويلشي تدا مجموعة نهنوي او سلم ورسره دا ذکر وشي چې د هغې دومره ثواب دی چې د انسان ټول ګناهونه الله رب العالمین معاف کوي. بله طریقه چې په دې کې راغلې ده هغه دا ده درې دېرش کرتې سبحان الله درې دېرش کرتې الحمد لله او درې دېرش کرتې الله اکبر. بله طریقه چې په حادیثو کې راغلې ده لس لس کرتې سبحان الله لس کرتې الحمد لله لس کرتې الله اکبر. بله یو کیفیت او طریقه چې په کې راغلې ده هغه پنځلس پنځلس کرتې باید دا وویلی شي. بل یو طریقه چې د یو حدیث نه معلومیږي او علماو ذکر کړې ده هغه دا ده چې پنځهویشت کرتې سبحان الله پنځهویشت کرتې الحمد لله پنځهویشت کرتې الله اکبر. علماو په خپلو کتابونو کې په دې کیفیتونو باندې او په دې طریقو باندې تشریح کړې ده چې په هر یو باندې انسان عمل کوي نو د هغې لپاره استدلال او دلیل او حجت د هغې لپاره موجود ده. د حدیث بعضې فواید او احکام هغه دا دي رغبة الصحابة رضي الله عنهم الشديد في الخير وتنافسهم بالأعمال الصالحة لصحابة كرام من الخير سرى أبنيك أعمالك لصحابة كرام سيالي
هغه په دې طریقې سره دواړو طرفونو نه سیالي موجوده وه. ځوانو مهاجرینو کوشش کوو چې مونږه د مالدارو نه مخکې شو. مالدار چې کله خبر شول چې دیو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یوه طریقه زده کړې ده د نیکیو او د اعمالو د ګټلو لپاره، هغې په هغې باندې هم شروع وکړه. نو بیا دا مهاجرین راغلل، کوشش یې کولې غریبانو مهاجرینو چې بله یوه لاره وګوري چې په هغې زریعي باندې دیو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د فرمان موافق د دې مالدارو نه په نیکیو کې او په طاعاتو کې وړاندې شي. دا څومره بهترینه خبره ده د خیر په کارونو کې د یو بل سره تنافس او سیالي کول. زمونږ او ستاسو معاشرې او په ټولنې کې خلک په بنګلو کې، په کورونو کې، په مالونو کې او په پیسو کې د یو بل سره تربوري کوي او کوشش کوي چې یاره زما کور باید زما د تربور نه ښایسته وي، زه د هغې نه ډېرې روپۍ وګټمه. اصلي منافسه او اصلي مسابقه د یو بل سره هغه په دې کې پکار ده چې باید زه نیک اعمال ترسره کړمه، د هر چا نه زما نیکي، زما صالح اعمال او ښایسته اعمال هغه وړاندې. زمونږ او ستاسو ټولنه او معاشره هغه د الله رب العالمین په نافرمانۍ کې او د الله په عصیان کې نعوذ بالله د یو بل سره سیالي او مسابقه کوي. یو نوی غیر اسلامي پیشن چې راووځي، هر یو ځوان او هر یو هلک هغه کوشش کوي چې یاره زه دا پیشن په دې خپله جامه کې، په دې خپلې زندګۍ کې او په دې خپلې ظاهري ډانچې کې زه دا عملي کړمه. محترم او معززو مسلمانانو وروڼو، صحابه کرام دا زمونږ او ستاسو اسلاف دي، دا زمونږ او ستاسو مشران دي. مونږ او تاسو دا درس راکړه چې ګوره د خیر په کارونو کې یو بل سره سیالي او یو بل سره مسابقه وکړي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې لا حسد الا فی اثنتین، سیالي او غبطه هغه په دوو سیزونو کې کول پکار دي. یو رجل آتاه الله قرآنا فهو يعلمه آناء الليل وآناء النهار، هغه انسان سره سیالي وکړه چې هغې قرآن کریم یاد کړی، قرآن کریم باندې عمل کوي، د ورځې او شپې خلکو ته یې ښیي، طالب العلمان تربیه کوي، قرآن کریم حافظان تربیه کوي. دغې سره سیالي وکړه چې د پلانکي بچی دا ګوره قرآن یاد کړی دی، حافظ دی، مدرسه لري، ملګري ځوانان د الله د دین موافق خلک تربیه کوي. باید زه هم په اسلامي لباس او په اسلامي روحیه باندې ځوانان هغه تربیه کړم او هغوی ته اسلامیت وښیمه. په دې کې سیالي وکړه. بل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمی ورجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق، یو انسان لا الله مال ورکړی او دا مال د حق په لارو کې هغه لاره کې چې هغه شرعي مصرف او الله پرې راضي کېږي په هغې کې لګی. دغسې انسان سره سیالي وکړه او د هغې سره مسابقه وکړه، نه دا چې یو انسان د الله په نافرمانۍ کې او د الله په عصیان کې مسابقه کوي. چېره زما خپلوانو خپل کور ته ډش راوړی دی او یو تلویزیون راوړی دی او په هغې باندې سیریالونه غږی، یاره زه خو به کم راشمه چې زما په کور کې تلویزیون نه وي او زما په کور کې ډش نه وي. نور د فحشا او د منکراتو او د الله د عصیان او د الله د نافرمانۍ آلات نه وي. دغسې سیالي کول دا سیالي نه ده، بلکې دا ځان جهنم ته ارتول دي، د خپلو بچو اخرت خرابول دي، د خپلې کورنۍ تربیت خرابول دي، هغه د جهنم او د الله رب العالمین د عذاب په لور باندې روانول دي. نو دې نه باید مسلمانان ځان وساتي. د الله په نافرمانۍ کې سیالي مه کوه، د الله رب العالمین په طاعت کې، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په تابعداري کې د یو بل سره سیالي وکړي. دویمه فایده په دې حدیث کې هغه دا ده، دا حدیث په دې باندې دلالت کوي، یو طرف ته یو انسان د غریب فقیره د صبر کوي، بل طرف ته یو انسان مالداره د الله رب العالمین ولا مال ورکړی دی او دا په دې مال باندې شکر وباسي او د الله رب العالمین په لارې کې لګی، په مدرسو، په جوماتونو، په مجاهدینو باندې لګی. دغه انسان د دغه فقیر نه چې هغه صابر دی، علماو یې دا غوره دی، دا د حدیث معلومیږي. سره دې نه چې دا د علماو مابین کې یو اختلافي مسأله ده، ډېر اختلاف دی په دې کې د علماو په مابین کې چې آیا دغسې فقیر چې هغه صبر کوي، بل طرف ته یو مالداره چې هغه شکر وباسي، دا فقیر غوره دی او که نه دا مالداره غوره دی؟ په دې کې د علماو اختلاف دی، خو د حدیث نه معلومیږي چې دا مالداره دلته غوره دی. درېیمه فایده په دې حدیث کې هغه دا ده چې د خیر په لارو کې مال مصرفول په دې سره د انسان درجه اوچتېږي. امام ابن القیم رحمه الله فرمای وی فالغنی اذا اتقى الله في ماله وانفقه في وجوهه وليس مقصورا على الزکات بل مما حقه اشباع الجائع وكسوة العاري واغاثة الملهوف ورعاية المحتاج والمضطر.
فطريقه طريق الغنيمة وهي فوق السلامة. يو مالدار چې د الله نه یریږي په خپل مال کې او دا مال په شرعي مصارفو کې مصرفی، فقیرانو له پاغې باندې خوراکونه او سکاکونه ورکوي، غریبانو له جامې کول، مصیبت زده انسانانو لاسنیوی، د محتاجینو انسانانو سره مرسته او کومک کول، نو دغسې مال دا په غوره ځي کې او په هغه ځي کې ولګېده چې دا به د انسان لپاره یو ډول غنیمت وي، څه ثمره او فایده به دا انسان ترلاسه کړي. په دې وجه باندې څلورمه فایده په دې حدیث کې هغه دا ده، په دې حدیث کې د اذکارو سبحان الله الحمد لله الله اکبر فضیلت ذکر شي، چې دا دومره بهترین اذکار دي چې کله انسان دا وکړي نو د هغه چا نه مخکې کېږي چې هغې نور نیک اعمال کړي، او هغه څوک چې وروسته هغه ورته نه شي رارسېدلی، مګر که چېرته یو انسان همدغسې عمل ترسره کړي هغه خو بیا دواړه برابر دي. پنځمه فایده په دې حدیث کې هغه دا ده، هدایت او رزق دا د رب العالمین په لاس کې دی. الله رب العالمین هدایت هم د خلکو په مابین کې تقسیم کړی دی، چاته الله څومره هدایت کړی او چاته الله څومره هدایت او رزقونه هم رب العالمین د خلکو په مابین کې تقسیم کړي دي. چاله الله پراخه روزي ورکړې ده، چاله الله تنګه روزي ورکړې ده، په دې کې د رب العالمین حکمتونه دي. ګوره هسې که انسان سوچ وکړي که چېرته د ټولو خلکو له الله یو شان سواسي او برابره روزي ورکړي نو بیا به په دې خلکو ګوره یو غریب نه پیدا کېږي چې هغه مزدوري او دیاړي وکړي او د یو چا کار ترسره کړي، ځکه ټول به سیټانی او ټول به مالداری، مزدورۍ ته به څوک غاړه نه ږدي، نو د دنیا دا زندګي او دا معاش به ختم شي. نو دا د رب العالمین حکمتونه دي چې الله رب العالمین چاله پراخه چاله تنګه روزي ورکوي، خو لیکن باید انسان په هر حال کې الله رب العالمین نه شکر گزاره، مالداری په حال کې د الله نه شکر وباسي، او کله چې د تنګسیا او د مشکلاتو او د فقر حالت وي باید په هغې حال کې انسان صبر وکړي، جزې پزې د الله نه باید انسان شکایت ونکړي. الله ته شکایت کوه چې الله دا مشکل دی او دا غم دی، خو لیکن د الله نه به شکایت نه کوي. شپږمه فایده په دې حدیث کې هغه دا ده چې دغسې ذکر کول سبحان الله الحمد لله ویل د فرضي مانځه نه وروسته باید وشي. سبحان الله معنا ده الله رب العالمین د هر قسمه عیبونو او د هر قسمه نقصاناتو نه پاک دی، او الحمد لله معنا دا ده ټول د کمال صفتونه هغه رب العالمین لپاره ثابت دي، او تکبیر کې دا معنا ده الله اکبر کې چې د عظمت او د جلال صفتونه رب العالمین لپاره ثابت دي. دغه اذکار چې ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم ښودلي دي، زمونږ او ستاسو ټولنه معاشره هغه داسې ده چې په بدعاتو باندې ګوره مونږ او تاسو عادي شوي یو، کله چې په یو ټولنې او په معاشرې کې په یو ځای کې بدعات راشي د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت ځي، نو هغه کارونه مونږ او تاسو د فرضي مانځه نه وروسته کوو چې هغه زمونږ او ستاسو په دین کې بالکل اصل نه لري، او شرعي اذکار چې هغه په صحیح احادیثو د بخاري او مسلم کې ثابت دي هغه مسلمانانو پرېښوستلي، او د ځان نه بدعات او رسمونه او رواجونه د رواج په طریقې باندې لاس اوچت که او بېرته یې ښکته که، باید مسلمان هغه د خپل دین نه خبرې په هغه طریقو باندې عمل وکړي کومې طریقې چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه رانقل دي. دلته د دې خبرې یادونه هم کوو چې دلته خو په الذکر عقب الصلاة د فرضي مانځه نه وروسته اذکارو کې دوه حدیثه ذکر شول. یو حدیث د عبدالله بن عباس رضی الله عنه چې د هغې نه الله اکبر معلومیږي، بل د ابو هریره رضی الله عنه روایت چې په هغې کې دا تسبیحات سبحان الله الحمد لله الله اکبر ذکر شوي دي. د دې نه علاوه نور هم ډیر اذکار د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه رانقل دي چې هغه علماو په کتابونو کې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې ذکر دي. باید انسان کوشش وکړي د ځان لپاره یو مذکره یو کارت غونډه کړه پیدا کړي، هغې نه دا ټول اذکار یاد کړي او د فرضي مانځه نه وروسته یې ووایي، ځکه په دې کې الله ډیر خیرونه او ډیر برکتونه ایښي دي. دا د عمدة الاحکام له کتاب څخه د احادیثو نننۍ خپرونه، بیا چې په بلې خپرونې کې ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږم، تر هغې پورې په بخون کې رب العالمین باندې سپارم. هر چیرته چې یاستئ کامیابه او بریالي اوسئ. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، باب الخشوع في الصلاة، الحديث 127. عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى في خميصة لها أعلام، فنظر إلى أعلامها نظرة، فلما انصرف قال: اذهبوا بخميصتي هذه إلى أبي جهم وأتوني بأنبجانية أبي جهم فإنها آلهتني آنفا عن صلاتي. دي منال إسلامي راديو درنو أو ريدنكو أو دي جن دي مشال خبروني منوالو بدي هيلة روغ أو جور بياست خوشالهم چه وزل بياهم ستاسو درانو چو پڑكي دي رسول الله صلى الله عليه وسلم دي مبارك أحاديثو دي درس حاضر شويمه. و کتاب الصلاة کی پتیر درس کی نهیشتم باب الذکر عقب الصلاة دی فرضی مانزن رشتا چکم اذکار کی گی دی اغی پا حق لدی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم یو دو احادیث چی دی عمدت الاحکام لکوال لکلیو پا غیبانی خبر شویو. نننے درس دی منگا استاسو و کتاب الصلاة کی دیر شم باب دی باب الخشوع فی الصلاة او یو سلو ویشتم لمبر حدیث دی دا بعد عبارت خشوع کی پمانځکی دی خشوع حیثیت دسی دی لکه دی انسان په بدن کې چې دی انسان عقل او دی انسان دماغ دی دی خشوع په وجبانه دی مانزه ثواب غزیاتیږي او کمیږي. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای په دی حدیث باندې امام ابن قیم الجوزیه رحمه الله یو تفصیلم لیکل دی. یو انسان منځو کې دی غی نهمه برخه وما برخه اتم برخه شپګم او پنځمه دریم او سلورم دا برخه الله رب العالمین قبولک. دغه تفاوت او دغه فرق چې په دې مانزه کې راځي او په دې برخو کې راځي د دې لپاره اساسي لامل او سبب هغه دا چې د انسان په دې خشوع کې تفاوت او فرق څومره چې د انسان خشوع په مانزه کې عاجزي په مانزه کې دا زیاتې د انسان موز دغه سره خسته کیږي او چې خشوع په مانزه کې کمیږي نو په مانزه کې پدې وجبانه نقصان او کمواله راځي. یوجنا رب العالمین او قران کریم کې د هغه مسلمانانو او د مؤمنانو صفت کوي او هغه لپاره الله کامیابی ثابت کړی ده چې دا مسلمانان کامیاب دي د کوم مسلمانانو چې په مانځ کې خوشو موجود دي. الله رب العالمین فرمای: قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. هغه مؤمنان الله کامیاب دي کوم مؤمنان چې په خپلو منځونو کې خشوع او عاجزي کوي. آیت نه دا معلومیږي هغه انسان چې په مانځه کې خشوع ونه لري دغه انسان ګوره د ناکامۍ په طرف باندې روان دی. بیا په دې کې د علماو سناسه اختلاف موجود دی چې آیا په ټول مانځه کې خشوع او عاجزي دا لازمه ده او که نه په یو رکن او په یو جز د مانځه کې دا ترسره شي دا کفایت کوي. جمهور علماو قول هغه دا دی که چېرته په یو انسان باندې په مانځه کې یو اندازې پورې وسوسې غالبه شي او نور سیزونه پرې غالب شي خو یو اندازې مانځه کې دې خشوع عاجزي کړي د دې انسان مونځ هغه صحیح کیږي خو لیکن د دې په ثواب کې نقصان او کمواله شته دی. امام ابن الجوزي او امام غزالي ابو حامد الغزالي د دې مذهب دا دی چې نه خشوع په مانځه کې دا لازمه ده په ټولو اجزاو د مانځه کې که چیرته په یو جز کې انسان خشوع عاجزي ونه کې په مانځه کې دا مونځ د انسان دا باطل دی او دا د الله رب العالمین په نیز باندې قبول نه دی. په مانځه کې خشوع هغه عمل دی. حدیث د عباده بن الصامت رضی الله عنه کې راځي وایي: هغې ملګرو ته ویلې: ای ملګرو، اول هغه علم چې د دې امت نه اوچتیږي او ختمیږي زه تاسو له د هغې په باره کې خبر درکومه هغه په مانځه کې خشوع ده. تر دې پورې چې ته به یو جامع جومات له لار شي چلته ډیر خلک د مانځه لپاره راجمع کیږي خو لا ترا فيها رجلا خاشعا ته به په هغې کې داسې یو کس ونویني چې په هغې کې خشوع موجود دی او دا اول علم دی چې د امت نه اوچتیږي او دا نن سبا د مسلمانانو حال دی. نو باید مسلمانان دې مشکل ته متوجه شي او په خپلو منځونو کې خشوع عاجزي را پیدا کړي تر څو دغه منځونه زموږ د نجات او زموږ د کامیابۍ لامل او سبب وګرځي. لحديث لفظي معناه دا
عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى في خميصة له أعلام. عائشة رضي الله عنها فرمي يقينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بيو سادركي منذ كتباغي باني نقشنو فنظر إلى أعلامها نظرة. رسول الله صلى الله عليه وسلم ديغيب نقشنو باني ونظر ولجد. فلما انصرف قال هركلة رسول الله صلى الله عليه وسلم دي منزن فارغش نويويلي اذهبوا بخميصة هذه إلى أبي جهم زمادا سادر أبو جهم ليوسي وأتوني بأنبجانية أبي جهم أو ما لدي أبو جهمنا أغسادا سادر راوري فإنها ألهتني آنفا عن صلاتي زك يقينا دي سادر زاد خبل منزنا غافل أكرم ومشغول أكرم. دي حديث بازي غريبة وناشنا ألفاز غدادي خميصة لها أعلام علماوي معنى دي دادا هغسل ورغوتا سادر شغب بمختلف رنگونو باني وبمختلف لاسكهريو باني جور شوي غلان باغي كي لگي دلي يا نور سيزونا باغي كي لگي دلي او انبجاني يا علما ذكر كي وي انبجان دا پا شام كي يو زيده پدي كي بسادري جوري دلي دي وڑيو نو انبجاني معنى دادا چه انبجان كي جور كده شوي سادر چه غا سادي داي معنى دا او آنفا معنى دا يعني الآن وس ده حديث اجمالي معنى غدادا. ابو جهم ده رسول الله صلى الله عليه وسلم بصحابو كيو صحابيو ده رسول الله صلى الله عليه وسلم تا يو سادر په هديه کې ورک چې باغی باندې ګل کاری و. ده محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مكارم الاخلاق او خيسته اخلاق غداو شابه چې ولا هديه ورک ولا هغه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل ولا دي وجنا چې دي هديه كون کې ملګری زړه په دې باندې ټکور شي او دا په دې باندې خوشاله شي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم زما هدیه قبول کړه. نو د ابو جهم دا صادر رسول الله صلی الله علیه وسلم قبول ک او په غی کې مونږ وک خدا ګلدار صادرو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نظر په دې صادر باندې په مانزه کې ولګید او دا د کامل خشوع سره یو قسم منافاتو او محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بهغه عمل تر سره کو کوم عمل بچ کامل هیڅ قسمه شایبه نقصان به بغی کې نه موجوده. نو رسول الله صلى الله عليه وسلم ملګرو ته امر وکړه چې تاسو زما دا ګلدار صادر چې ابو جهم ما ته هدیه کړې ده دا وی سه ابو جهم لای ورکی او د ابو جهم بل هغه ساده صادر هغه ما ته راوړی. دا ولی دا د دې وجنه چې ابو جهم په دې باندې خپه نه شي چې یاره رسول الله صلی الله علیه وسلم زما صادر رد که هغه ساده صادر ته نه راوړی هغې ته به دا معلومه شي چې په دې صادر کې دا مشکل و ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا رد که. د حدیث بعضې فواید او احکام هغه دا دي مشروعیت الخشوع فی الصلاة وفعل الاسباب الجالبة له په مانځه کې خشوع کول دا شرعي عمل دی او دا د دین مسأله ده او باید انسان هغه اسباب او هغه کارونه استعمال کی چې هغی د وجې نه په مانځه کې خشوع راځي. والابتعاد عن كل ما يشغل في الصلاة او باید مسلمان د هر هغه څه نه ځان لرې وساتي او هغه د ځان نه لرې کي چې هغې د وجې نه د مسلمان او د مونځ کوونکي په مانځه کې خشوع خرابیږي. دویمه فایده په دې حدیث کې هغه دا ده ان اشتغال القلب اليسير لا يقدح في الصلاة که چیرته په مانځه کې د انسان زړه معمولي غونده کې مشغوله شي په یو شي باندې په یو څیز باندې نظر ولګېده نو په دې سره د انسان مون نه فاسدیږي او نه باطلیږي. درېمه یو فایده چې د حدیث نه علماو معلومه کړې ده هغه دا ده کراهة تزویق المساجد ونقشها والكتابة فيها لما يجلبه من اشتغال المصلين في النظر إليها په مسجدونو په جوماتونو کې ګلکاري کول پاغی کی لیکل کول او پاغی کی مختلف ډیزاینونه جوړول دا مکروه کار ده. وجدا ده جمعات لخلق د دې لپاره راځي چې د الله رب العالمین بندگی او د الله عبادت تر سره کړي. د سیمو زین او ډولی جمعات چې کله جوړ شوی او هغې له انسان راشي منزله هغه بیا یوازې او یوازې د تصویرانو کې او د نقشو کې او په دې ګلکارۍ کې او په دې ډیزاینونو کې سوچ کوي او د منزه لوبه او د منزه روح به د دې نه فوت شي. څلورمه فایده په دې حدیث کې هغه دا ده هغه جامې چې په هغې باندې نقشکاري شوي یا په هغې باندې ګلان جوړ شوي یا بل یو شی
دې استعمال لنارینه و لپاره دا جایز ده، خو کله کله چې دا د زنانو سره مشابهت نی او د هغې خاصې جامې نی، که چیرته په هغې کې د زنانو سره مشابهت وي نو هغه بیا منع دي، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لعن الله المتشبهین من الرجال بالنساء، هغه نارینه چې د زنانو سره ځان مشابه کوي په هغې باندې الله رب العالمین لعنت کړی دی، انسان بیا د لعنت لاندې راځي. پنځم فائده په دې حدیث د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کې هغه دا ده، استحباب قبول الهدیه، هدیه قبل اول دا مستحب او جائز عمل دی. یوه فائده خو په دې کې دا ده، د چا چې تاله هدیه درکړي هغې زه په دې باندې اطمینان وکړي چې ما دې له هدیه راوړله او دې زما قدر وکړه، زما د هدیه یې قبوله کړه. بل د دې په وجه باندې د مسلمانانو په مابین کې مینه او محبت را پیدا کیږي. شپږمه فائده په دې حدیث کې هغه دا ده، لا باس من رد الهدیه لسبب ولكن مع بیان السبب لصاحبها حتى لا يقع في قلبه شيء. هدیه رد کول یو سبب دی وجنا دا جایز دی، خو لیکن کله چې تا له چا هدیه درکړله او ته دا هدیه د یو سبب دی وجنا بیرته هغې ته رد کړې، یو مشکل تا ته پکې ښکاري، باید هغې کس ته هغه مشکل واضحه کړي چې تا له دې الله خیر درکړي، تا خو ما له دا هدیه راکړه، ما د پیرزو یو قسم احسان وکړ، خو لیکن په دې کې دا مشکل دی. د دې وجنه چې د هغې په زړه کې چې کوم خفګان وي هغه په دې باندې جبیره شي او هغه په دې باندې ختم شي. اومه فایده په دې حدیث کې حسن اخلاق النبي صلى الله عليه وسلم، د رسول الله صلى الله عليه وسلم ښایسته اخلاق، هغه په دې طریقې سره رسول الله صلى الله عليه وسلم دا ګلدار صادر د ابو جهم ته واپس که، او هغه صادر یې وغوښته چې په هغې کې ګلونه نه و، هغه ساده صادر و. دا کار رسول الله صلى الله عليه وسلم ولې وکړه؟ په دې وجه چې ابو جهم ته دا خبره وښی چې ستا د هدیې قبلولو په هکله زما په زړه کې سلوي نشته دی، زه کبر نه کومه، سبب پکې دا دی چې دی زه د خپل مانځه نه مشغوله کړمه. د حدیث په متعلقاتو کې یوه خبره هغه دا ده چې خشوع په مانځه کې دا په کومې طریقې سره راځي. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله فرمای ولا ریب ان الوسواس کلما قل في الصلاه كان اکمل، والذي يعين على ذلك شيئان قوه المقتضي وضعف الشاغل. وی د انسان وسوسې چې څومره په مانځه کې کمیږي په دې سره د انسان منز هغه پوره کیږي، چې د انسان توجه یوازې او یوازې د مانځه طرف ته وي. بیا وایي دا وسوسې چې په مانځه کې کمیږي او د انسان خشوع برابرېږي، دا په دوو طریقو باندې، یو قوة المقتضي او بل ضعف الشاغل. قوة المقتضي دا معنی مسلمان او بنده چې مانځه ته ودرېږي باید دا کوشش وکړي همیش لپاره هغه څه چې دای په مانځه کې کوي یا یې په خولې باندې وایي باید په هغې باندې دا انسان پوهه حاصله کړي، د قرآن کریم تدبر وکړي، او هغه دعاګانې چې انسان په مانځه کې کوي یا کوم اذکار انسان په مانځه کې کوي باید د هغې په معنا باندې دا انسان پوهوي، او زړه ته انسان دا خبره حاضره کړي چې ګوره زه الله رب العالمین سره جرګه کومه، الله رب العالمین سره مناجات کومه، الله رب العالمین سره خبرې کومه، او داسې ووایي چې زه ګوره الله رب العالمین ته لکه ګورمه په دې مانځه کې، او همدې ته احسان وایي، ان تعبد الله کأنک تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. بل څومره چې د انسان په زړه کې ایمان قوي دومره د انسان خشوع او عاجزي په مانځه کې هغه برابرېږي. امام ابن تیمیه رحمه الله فرمای چې د انسان ایمان هغه په دې باندې قوي کیږي چې انسان په زړه کې د الله رب العالمین معرفت، د الله محبت، د الله یېرې له ځای ورکي، اخلاص له په زړه کې ځای ورکي، د الله نه یېره او د الله نه امید، دا دواړه راجمع کړي، او الله رب العالمین چې څه ویلې دي انسان باید په هغې باندې تصدیق وکړي. نو په دې طریقې سره د انسان په ایمان کې قوت او زیاتوالی راځي، او څومره چې د انسان ایمان زیاتیږي او قوي کیږي د هغې خشوع او د هغې عاجزي په مانځه کې هغه زیاتیږي. دویم چې امام ابن تیمیه رحمه الله ورته اشاره کړې ده هغه ضعف الشاغل او زوال العوارض، معنی هر هغه څیز چې هغه د انسان فکر مشغوله کوي باید انسان د هغې نه ځان وساتي، لکه ډېر شبهات او د شهوتونو نه ځان ساتل. همدغه شان نور هغه څیزونه چې هغه د انسان زړه بل طرف ته اړي باید د هغې نه ځان وساتلی شي، لکه حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې نه منع کړې ده چې یو انسان له د قضای حاجت ورغلی
او هغه دې په مانځه باندې ودرېږي، ځکه دلته د انسان زړه اطمینان نه کوي دې مانځه طرف ته، خشوع عاجزي نه برابرېږي. همداشان رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: لا صلاة بحضرة الطعام. یو انسان دی هغې طعام ته ضرورت او حاجت دی، او طعام حاضر شوی دی، او دا انسان رارګېږي، دا طعام پرېږدي سره د ضرورت او احتیاج نه مانځه ته ودرېږي. نو د دې ټول سوچ به بیا هغه د دې طعام سره یي، لکه امام ابو حنیفه رحمه الله نه رانقل لي، وي هغې به ویلې دا چې وي زما د دې خوراک نه مونځ جوړ شي دا غوره ده د دې نه چې زما د دې مانځه نه خوراک جوړ شي. په دې معنی سره که زه دې خوراک ته کښېنم نو مانځه سوچ به راسره یي، نو دا غوره ده، نه دا چې زه په مانځه باندې ودرېږم او د خوراک سوچ راسره یي. د دغسې اسبابونه باید انسان ځان لرې کړي، بیا په انسان کې عاجزي راځي. بل چې علما ذکر کوي، خشوع د انسان په مانځه کې راځي. حدیث کې راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: صلی صلاة مودع. د داسې انسان په شان باندې مونځ کوه چې هغه ګویه چې خدای پاماني، او د خلکو سره لاس میلاوی او د رخصتۍ مونځ کوه، ځکه دا پته نه لګېږي ته اوس د ماسپښین په مانځه باندې ولاړې یا د مازدیګر په مانځه باندې ولاړې، ایا ته به د ماښام مانځله رسېږي او که نه به رسېږي، ماخوستن مانځله به رسېږي او که نه به رسېږي. نو داسې ګمان وکړه چې دا زما په دنیا کې اخیرنی مونځ دی، نو بیا د انسان عاجزي او خشوع هغه برابرېږي. بل انسان چې په مانځه باندې ولاړې، د انسان په زړه کې د الله رب العالمین عظمت راشي چې ګوره زه د الله مخې ته ولاړ یمه، الله رب العالمین ما ته ګوري، زه څنګه په دې مانځه کې غفلت وکړمه او توجه په دې مانځه کې بل طرف ته واړومه. بل دا هم د خشوع لپاره یو ښه سبب ده چې انسان وختي جومات ته راحاضرېږي، مخکې دوه رکعته مونځ کوي، ناست چې ځان سره د اخرت سوچ او فکر وکړي، د قرآن کریم په ترجمې باندې او د هغه اذکارو او هغه دعاګانو ترجمې په معنا باندې ځان خبر کړي کوم اذکار او دعاګانې چې انسان په مانځه کې ترسره کوي، نو په دې سره د انسان په مانځه کې خشوع او عاجزي راځي. همدغه شان انسان د شیطان نه پناه وغواړي او مختلف ذکرونه کول. هغه اذکار چې په مانځه کې راغلي دي، په یو رکات کې په رکوع کې یو ذکر ویوه، بل رکات کې بل، همدغه شان سجدې د اذکار بدلول، او یوازې یوازې د سجدې ځي ته نظر کول، بل طرف ته نظر نه کول. او بل مهم سبب په دې کې هغه مجاهده او کوشش ته. الله رب العالمین فرمایي: والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا. الله وایي هغه انسانان چې زما د دین په باره کې کوشش کوي، الله وایي زه به خامخا دې ته لارې د هدایت خیمه. نو هر کله چې انسان مجاهده کوي او کوشش کوي، شیطان د دې سوچ او فکر یو طرف ته اړي، دا بیا کوشش کوي چې د مانځه طرف ته او الله طرف ته متوجه شي، نو دغه انسان له به الله رب العالمین د دې توفیق ورکړي. دا په عمدة الاحکام کې نننی درس باب الخشوع فی الصلاة. د خشوع مبارک یو روایت د عائشه رضی الله عنها ذکر شوی، سره د فواید او احکامو نه هغه بیان شو. بیا چې په بلې خپرونې کې ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږم، تر هغې پورې م په لوی او بخونکي رب العالمین باندې سپارم. هر چیرته چې یاستئ، کامیاب او بریالي اوسئ. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.